پاکستان چرته او څنګه پښتانه بمبار کړل، پاکستان حکومت څه وایي او پښتانه څه وایي، ویډیو وګورئ او سولا افغان چینل در سره سبسکرایب کړئ. د جنوبی وزیرستان په تنګی بندینځ کې بیگانه وخته پر یو کور ډرون برید شوی چې له امله یې د یوې کورنۍ څلور غړي ووژل شول او یوه جنۍ ټپي ده. د پاکستان د پارلمان پخوانی غړي محسن داور دا برید غندلی او پوښتلی دي دا ډرون برید پاکستان کړی که امریکا. ځایي خلکو د وژل شوو کسانو جسدونه د جنوبی وزیرستان له دې بندیزي پریس کلاب ته د اعتراض په ډول وړي دي او د انصاف غوښتنه کوي. افغانستان انټرنیشنل پښتو ته رسېدلو ویډیوګانو کې ښکاري چې په دغه ډرون برید کې کور مکمل ویجاړ شوی دی. د راپورونو پر بنسټ په دغه سیمه کې هیڅ وسلوال فعالیتونه نه لري. په همدې حال کې د پاکستان پارلمان پخوانی غړي محسن داور په خپله اکس پاڼه کې لیکلي دي د دې برید په اړه باید پاکستان حکومت ځواب ووایي چې دا برید پاکستان کړی که امریکا له خوا ترسره شوی دی. بلخوا د پاکستان حکومت له دې برید څخه بې خبري څرګنده کړې ده او دومره یې ویلي دي چې یو کور کې چاودنه رامنځته شوې ده، خو خلک وایي چې دوی د ډرون د بم بازي ټوټې په هغه کور کې پیدا کړي دي په کوم کور کې چې برید ترسره شوی دی. پاکستان یو ځل بیا پلان لري چې شمالي او جنوبي وزیرستان او په عموم کې ټوله پښتونخوا نام نه کړي او نوې پروژې ترلاسه کړي. څو ورځې مخکې مولانا فضل رحمان د پاکستان په حکومت غږ وکړ چې ژر تر ژره دي له وزیرستان څخه ووځي. خلک هم په دې یقین دي چې په وزیرستان کې د ناامنۍ تر شا د پاکستان دفاع مستقیم لاس موجود دی.